سلامونه وخت مو پخیر دی اجمل شهاب فیسبوک پاڼې او یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. محمد نبی ولې په ټیم کې نه و اخیستل شوی؟ زوی یې حقیقت بیان کړ. نن ورځ راشد خان او نور افغان لوبغاړي پاکستان ته ځي. نور جزئیات په همدې ویډیو کې وګورئ. یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ. محمد نبی ولې په ټیم کې نه و اخیستل شوی؟ زوی یې حقیقت بیان کړ. د افغانستان او عربي متحده اماراتو ترمنځ د شرمونکو لوبو وروسته د محمد نبی په هکله په تلویزیوني رسنیو کې خبرونه زور واخیست، ځکه چې د افغانستان د ملي ټیم اوسنی کپټان راشد خان محمد نبی په ټیم کې نه و نیولی او ټول پخواني انډیوالان یې راوستلي وو، کوم چې په کلونو آزمایل شوي دي او په کوم شلو لوبو کې صرفا یوه یا دوې ښې لوبې کړې وې. خو راشد خان لپاره د افغانستان تر ګټو د خپلو انډیوالانو پالل ډېر زیات مهم دي. د نبی زوی حسن نبی هغه خبرونو ته ویلي دي چې نبی راشد خان په ټیم کې نه ده پریښی. ویلي دي چې محمد نبی راشد خان له ټیم څخه نه ده لرې کړی، بلکې په خپله یې نه غوښتل لوبه وکړي. وایي محمد نبی غواړي چې یو څه استراحت وکړي. نن ورځ راشد خان او نور افغان لوبغاړي پاکستان ته ځي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر راشد خان په ګډون یو شمېر افغان لوبغاړي چې د پاکستان سوپر لیګ کې اخیستل شوي دي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر راشد خان په ګډون یو شمېر افغان لوبغاړي چې د پاکستان سوپر لیګ کې اخیستل شوي دي او له متحده عربي اماراتو سره د لوبې لړۍ له امله نه دي ورغلي، نن پاکستان ته ځي. راشد خان د لاهور قلندرز نوین الحق د کویت کلیډیټورز رحمان الله ګلباز د اسلام آباد یونایټډ لخوا اخیستل شوي وو. سږ کال د پی اس ال په لومړیو لوبو کې نړیوالو لوبو له امله ګډون ونه کړ. همدغه راز فضل الحق فاروقي د اسلام آباد یونایټډ لخوا او مجیب رحمان د پیښور زلمي لوبډلې لخوا اخیستل شوي وو چې دوی هم د پی اس ال په لومړیو لوبو کې د نړیوالو لوبو له امله نه دي لوبېدلي، خو دوی ټول به نن پاکستان ته سفر ولري او دغه لیګ کې به ګډون وکړي. بلخوا قیس احمد چې د کویت کلیډیټورز لخوا اخیستل شوی دی او اظهار الحق نوی چې د ملتان لخوا له لوري انتخاب شوی دی له خپلو لوبډلو سره یو ځای شوي چې قیس احمد یوه لوبه هم کړې ده. هیر دی نوی چې افغانستان او متحده عربي اماراتو لوبډلې درې نړیوالې شلوریزې لوبې ترسره کړې دي چې افغان لوبډله پکې یو دوه بریا خپله کړله او لوبې لړۍ یې هم وګټله. که چیرې کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک. یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ.